تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معزز علماء كرام، شيوخ عظام، ډیرو درنو طالبانو او ډیرو درنو میلمنو، دا کم غم کې چې تاسو حاضرې، دا داسې یو زنانه وفات شوې ده چې د عالمانو مور ده، د حافظانو مور ده، دا عالمانو نیا ده، دا عالم حافظانو نیا ده. والد سے بے عالم دے، رون عالمان دی، ارے رون عالمان دی، حضرت محتمم سے منور اللہ مرقدہ امام الاولیاء، تمام زندگی داغ خدمت کرے رہے، دیو علمی یو نورانی یو خکار خاندان سرے تعلق دے، اغی نند دنیا نتلی دی، دا تاسو چې حاضری په دغه سلسله کې حاضری، دا اغی دا بچی عالمان دی او دغه رنگی حافظان دی، او زمن حضرت شیخ الحدیث زینت المحدثین حضرت مولانا محمد قاسم صاحب دامت برکاتو ملالیہ، دا نورانی انسان دا غیب بچو کی دے، او دا غرنگی دا غیب پس مندگانو کی دیر لوی حافظان و دیر لوی عالمان دے، یقیناً دا لوی غم دے او لوی تکلیف دے، دا مور او دا پلار دا سورے دا سر لوی سورے، چکل دا سر نلال شی پتو لگی، جن کے پتن لگی چکل داد سر نلال شی پتو لگی، حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کر رالا سلام یو کا بیام اللہ سلام بپا سیدا او دیز الپان سیدا، معلومی گی تکلیف تزیاد تے اشارے اتا اکلا غوگ رخکتا کا غوگ کے اتا سوی او سر اوچت کے وی جڑل، بیا اتا اشارہ اکڑا، بیا سر رخکتا کا غوگ کے اتا سوی او سر اوچت کا خوشحالش، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تنہا حاضر داغی ہوں، فرمائے زما بچی دا اللہ رسول دا تسوی، آغا غلی شوا، بیاو تا فرمائل دستا موری ما عمر کی تینا دا کموا، خدا اللہ دا رسول حرمو دا غبی بیواز استا موری ما، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا تسوی دا غلی شوا، او چکل سور دی پس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و پاتش، نوی فرمائل دا زما دا بابا رازو داغه په جون باندې شخکاره کوله، اول زلی ماته غوږ کی وی بچی د چې په کومه بیماری ما داغه نه زه وپا بچ کېږم نه زه به وپات کېږم، نو ما وجړل ما وی بابا مې وپات کېږي، بابا و بی دا د سر لوی سوری، خو چې کله ژوندي سړی ته پته نه لګي چې کله دا سوری لاړ شي داغی نرست پتو لگی سڑیت، فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا والدی با فراق بانی جڑا اکڑا، آو دا مدینی منوری نرات لل والدی بیمار شو و پات شو، داغی قبر بانی پریو تا زما مور بدل تا پاتی کی گی، آو زب زم مکی مکرمیت زن زم مکی مکرمیت، حضرت ام ایمن رضی اللہ تنہا غیق کے روچت کا
او ډیر په محبت او عقیدت سره غې کې واغست وړوکې رشپګو کالو او رای وړ مکی مکرمې ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډیر وخت پس په دغه ځای باندې راغې. فرمایي د عمرۃ القضا لپاره راغې. د هغې قبر خواته کېناست، احرام یې تړلی دی، زنګنونو باندې سر کېښوده او دومره جاړه یې وکړه چې احرام یې لون شه. دا د مور په فراق باندې جاړي او فرمایي کاش که زما مور ژوندۍ وې او ما د ماسوتن د منیت تړلی وې. الحمد مې ویلې وې او صورت مې شروع کولی او مور راته آواز کړی وې یا محمد، او ما ته جواب ورکړی وې لبیک یا امی. دا بسمره خوا دا تمنا ورمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کړی د مور په فراق باندې جړلی دی. فرمایي حضرت مولانا اشرف علی تانوی رحم الله والده و پادشاه سخت جړای کولا لکه ماشوم چې جاړي داسې جړای کولا. چاوته وی قربان منگ بانی چه منی راشی او غم راشی تاسو تسلی راکوی، تاسو لبسوک تسلی در کئی. اشرف علی تانوی رحم اللہ فرمائل تاسو سخبری نناغ سوکو پادشوی دی چه ما تا بی اشرف علی وی دا مور و پلار چه بچو تا واس کئی. مور او پلار چې آواز کوي بچو تخپل نوم اخلي، نور خلک یا مولانا سیم او یا صاحب یاخ سیم او یا پلانې او پلانې داسې نوم اخلي. نن هغه کس پادشوی دی چې ما ته بیا اشرف علی وی جاړم بنا. او فرمایي د حضرت مفتی شفیع صاحب والده و پادشو د شبیر احمد عثمانی رحم الله چې ترور د کسی ده د سخت جوړه وکړه. لوی عالم نے، لوی شخصیت نے داس جڑا ہی اکڑا چھ ماشم جاڑی داس جڑا ہی اکڑا. دم داو فرمائل ننگا قسم پادشو میرے چھ ماتب شبیر احمد وے، ننگا قسم پادشو میرے دے دیلوی علماء نمون اکثر سب نپی جنی یا صاحب یاق سیب او یا مولانا سیب او یا پلانی دغشان نمون او تاخلی. فرمائی ننغا کسو پادشوی دی چه ما تبی شبیر احمد دی خدا نیکان صالحان دی زبردست زندگی تی رکڑی نا دا قرآن خدمت کی دا بچو عالمان و محدثین و تربیت کی دا امام الاولیاء حضرت موتمیم سیم نور اللہ مرقدہو دا غب خدمت کی تمام زندگی تی رکڑی نا دا دارنم چی تاسوی نی دا دی چی کمت رقی نا او موږ سره په زرګونو طالبان دی دی کې دا غې ډېر لوی کردار دی. دا دارالعلوم دا ول نه داسې نه وي دا غې چې کوم خدمتونه دي د طالبانو دپاره پخلی کول، دا غې وخت د علماو دپاره باقی را دا غې دپاره ډوډۍ او ترکاري پخول. حضرت مولانا صاحب فرمایل شیخ الحدیث حضرت محمد قاسم دامت برکاتو ملالیاں زمنگ نے مدرسہ کی چکی سر صاحب یاق سے وہ ڈیر کمزور ہو ڈوڑی بیلا سے نشو خوڑے آگی بولال تا ڈوڑی پا ترکاری کی ما تکڑا دا با پستا شوا او دل تا بولا منگا راولن ڈوڑی بیو خوڑا. دا خدمتو نا موجود دی دا دارلوم پا ترقی کی دا غی کردار موجود دے دا یو علمی خاندان سرے تعلق دے علمی خاندان لوی خاندان دی دو لمو ډیر شانی دو لمو ډیر لوی مقامی. ابراهیم ابن حرب رحم الله فرمائی ما بشری حافی رحم الله خوب کی ولی را فرمائی سری نستون کی ورسر دی تپوس میں تنو کو اللہ لسر سمو عمل اکڑا وی اللہ ما تبخن اکڑا زما ډیر عزت اکڑا. فرمائی نستون کی نسری وی دا امام احمد ابن حنبل رحم الله روح راغے پرشتو پاغبان ملغزر یو یاقوت راو خرل
داغین ما سودانی نیولی دی. یحیی ابن معین چلوی محدث دے امام احمد ابن حنبل نعیم اللہ داغی حال سنگ دے وی فرمائل منگ یوزے پہ یو میدان کی دا اللہ ملاقاتو کا آغی ام موجودو زہم موجودو ما دا اللہ ملاقاتم یوزے ہو کا داغی دا پار درستا خانو گوڑے داغی دا خوراک دا پار انتظامو شا ماو تا وی تاو سا خوراک نکاو وی ما تو صرف دا اللہ دا ملاقات اجازتو یو مقام کی صرف دا اللہ دا ملاقات اجازتو دا خوراک اجازت ما تنوزت نروتم دا دا علماء شان دے دا دا علماء کردار دے چی دا غی نسبت دا قرآن سر دے دا غی نسبت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مقدس و حریص سر دے دا لی علماء چی را گلی لی دا لی صلحاء چی را گلی لی دا دا غی برکات دی انشاءاللہ دا غپلکن عالمان دا غپلکن حافظان دا غی ثوابنا داغی اجرن با انشاءاللہ داغی عمل نامہ کلی کلی کی گی دا مقدس بچی دا حافظان شیخ الحدیثان او دا غرنگ روحانی بچی دشمیر نزیاد دی انشاءاللہ داغی اجرن و ثوابنا دا با داغی عمل نامہ کلی کلی شوی قبر دا جلازی دا بخوشا لی ہر انسان با انشاءاللہ چی تعلق دا قرآن سرو تعلق دا حدیث سرو تعلق دا حق علماء سرو انشاءاللہ چکل منگ دا دنیا نزو نمنگ بخوش آلیو کوشش کوئی جد منگ تعلق دا حق علماء سرائی کوشش کوئی جد منگ تعلق دا حق مدرسو سرائی کوشش کوئی جد منگ تعلق دا قرآن و دا سنت سرائی داغی پرنا کی جن تیر شی انشاءاللہ اخوا چکل سرائی دا دنیا نا تعلق کٹ کی گی دے بخوش آلی قبر کے بخوش آلی میدان محشر کی بخوش آلئی دا اللہ پازیم عدالت کی جسنے را پاسی حقی کی بخوش آلئی دا سو خبری ماستان سو خدمت کی اگڑی دیر زیاد